اوس دا بنده د خپل رب سره تعلق جوړي نو په اعوذ بالله کې خپل عاجزي بیانوله، په بسم الله کې خپل انکساری بیانوله، په الحمدلله کې د خپل عاجزي بیانې څنګه پکې بیانې چې الله تعالی محمود دی، نو دا بنده څه شو؟ دا حامد شو. نو ښه بنده به کوم یوي چې د الله په حمد و ثنا وي. نو د یو سالک د پاره او د یو زیر تربیت د پاره، د یو طالب العلم د پاره، د یو شاګرد د پاره به څه پکاري؟ حمد الله تعالی و پکاري چې د حمد و ثنا د سره خپل ژبه عادت کی. ٹھیک ده کنه؟ الله پاک محمود دی، نو بنده له څه پکار دی چې د حامد جوړ شي. ٹھیک ده؟ لله کې د الله پاک الوهیت بیان شوی دی، نو د انسان پکې هغه مخلوقیت بیان شو چې دا انسان دا بنده چې دی بزان د الله پاک څه ګڼي؟ مخلوق بګڼي. ٹھیک ده؟ دا دغه د دربار بارگاه الوهیت یو کرم او شو چې انسان ته وجود ملو شو، نو انسان بزان څه ګڼي؟ هر وخت به الله پاک مخلوق خپل ځان ګڼي. رب العالمین کې مونږ وی چې رب دی الله تعالی، نو انسان څه شو؟ مربوب شو. نو دی به هر وخت ځان زیر تربیت ګڼي چې زه لګیم او زه تربیت حاصلوم، زه تربیتی مرحله نه لګیم تیرېږم، زه تربیت ته حاصلولو په مرحله کې ما، نو ځان به دی هر وخت څه ګڼي؟ مربوب به ګڼي. ٹھیک ده؟ د تربیت لاندې به خپل ځان ګڼي. الرحمن الرحیم کې انسان ته دا پیغام دی چې دی الله پاک ته هر وخت محتاج دی، د الله د کرم، د هغه د رحم او د مهربانۍ دی څه دی؟ محتاج دی. په دنیا کې محتاج دی او په آخرت کې هم محتاج دی او هر څه ته محتاج دی. مالک یوم الدین کې چې مونږ ووایو چې د الله پاک صفت مالکیت پکې بیان شوی دی، نو د بنده کوم صفت پکې رالو؟ مملوکیت پکې رالو چې دی به الله پاک خپل مالک ګڼي او ځان به څه ګڼي؟ مملوک به ګڼي. نو مملوک څنګه وي؟ هغه غلامي، هغه به داسې لکه خرڅ شوي چې څنګه وي، هغه د خپل مالک په تصرف کې وي، د مالک خوښه ده چې څنګه تصرف پکې کوي، نو دی به ځان داسې ګڼي. د الله پاک په هغه حکمونو کې به چون چرا نه کوي، بس غلام چې دی د کامیابي په دې کې ده چې د خپل مالک او د آقا حکم ومني، هغې ته سر ښکته کړي، نو دی به ځان څه ګڼي؟ مملوک به ځان ګڼي. هغه خود مختاري به په ځان کې نه راولي چې زما اختیار دی، زما خوښه ده، نه، زما د مالک خوښه ده چې د مالک مې څه حکم دی هغسې به زه کوم. نو په مالک کې څه صفت د الله تعالی دی او د بنده دپاره پکې مملوکیت دی. ایاک نعبدو کې مونږ ووایو چې د الله پاک معبودیت بیان شوی دی چې زمونږ معبود څوک دی؟ الله تعالی دی. نو چې الله معبود دی نو دا بنده څه شو؟ دا عابد دی کنه. نو په دې بنده کې به صفت عبدیت هر وخت وي او دی به ځان څه کوي؟ عابد به ګڼیم او عبادت به کویم چې د ده د حرکات و سکناتو نه د دغه بندګي څرګندېږي چې او یاره دا بنده د الله تعالی دی، دی لګیا دی بندګي د الله تعالی کې، د ده حرکات او سکنات او د ده افعال او اقوال دا ټول څه دي؟ دا د بندګۍ دي. داسې یو خوی به په ځان کې دی نه راولي چې هغې کې هغه د تکبر والا اظهار پکې وشي، نو دی به ځان بنده ګڼي ځکه چې دی بنده. نو نعبدو کې عابدیت د انسان دا پکې ذکر شوی دی. او په ایاک نستعین کې مونږ ویلو چې الله پاک مستعان دی، د هغه نه مدد غوښتی شي، نو بنده له پکار دی چې دی د هر وخت د الله نه مدد غواړي، دی د مستعین جوړ شي، دی د طلب د څه کوي؟ د مدد کوي. نو دا مستعین دی دا بنده، دا د عبدیت صفات دي. اهدنا کې مونږ ووایو چې الله پاک هادي دی، نو بنده طالب د هدایت دی. بنده ته پکار دی چې دی د هدایت په طلب کې اوسیږي، دی به په طلب د هدایت کې اوسیږي هر وخت، د شپې او که د ورځې وي، د ده دا ټوله زندګي به په طلب د هدایت کې وي. او بیا مونږ ووایو چې مستقیم، نو الله پاک استقامت ورکول والا دی، نو دا بنده به طالب د استقامت. قل آمنت بالله ثم استقم حکم دی
چې تاسو په الله پاک باندې ایمان راوړو نو بیا بس کې په دې خپل اسلامي عقیده باندې بس شي په دې باندې بیا کلک اوسېږي نو د استقامت سوال به بیا مونږ د الله تعالی نه کوو نو ښه بنده به هغه چې هغه هر وخت د الله پاک نه استقامت غواړي ځکه چې یو ښه کار مونږ وکړو یو ورځ مو کو بیا نه کوو دا خو استقامت نشو خیر العمل ما دیم علیه افضل الاعمال ادومها نو چې په هغې باندې بیا مداومت وشي استقامت نو دا بنده چې دی طالب د استقامت او صراط الذین انعمت علیهم کې مونږ دا ووی چې الله پاک منعم دی نو بنده له پکار دی چې دی د طالب د نعمت هر وخت د الله پاک نه د نعمتونه غواړي طالب د نعمت دی اوسي ټیک شو کنه او بل مداوی چې الله پاک چې دی هغه قهار دی او الله پاک د ضلالت سزا ورکولو والا دی غضب نازلون کم دی او د ضلالت سزا ورکون کې هم دی نو بنده بس کوي دی با پناه غواړي د غضب نه به پناه غواړي چې خدای ما د خپل غضب نه وساتي او د ضلالت نه به پناه غواړي چې خدای پاکه د گمراهۍ نه وساتي دا سوال به دی کوي نو بنده چې دغه خبرې په ځان کې راولي نو دی بس شي دی په صحیح معنو کې بیا بنده شي اوس که مونږ ووایو چې په دې صورت فاتحه کې دا روحاني تربیت چې یو سړی حاصلوي د صورت فاتحه په رڼا کې نو دی به دا تربیت څنګه حاصلوي نو یو خو دا خبره مونږ وکړه چې سالک ته پکار دی چې دی به ځان مرغوب ګڼي نو دا په الحمدلله رب العالمین کې ذکر شوی سالک ته پکار دی چې دی به د الله د رحمت طلبګاری دا په الرحمن الرحیم کې ذکر شوی سالک ته پکار دی چې دی به د آخرت باره کې فکرمند دی دا په مالک یوم الدین کې ذکر شوی سالک ته پکار دی چې دی به د اخلاص نه کار اخلي دا په ایاک ټکی کې ذکر شوی دی سالک ته پکار دی چې دی به د عبادت اهتمام کوي دا په نعبدو کې ذکر شوی دی او نعبدو کې تواضع هم ده چې که سړی ځان لمونځ کوي خدا نه و چې ایاک اعبد و ایاک استعین بلکې وایي نعبد و نستعین اولې ځکه چې دی وایي چې خدای پاک ستا ډېر عبادت کوونکي خلق شته دی په دنیا کې نو زه د هغوی د ښه عبادت سره دا خپل کمزور غونتې عمل وړاندې کوم نو چې د هغې هغه ښه عملونه ته قبلې نو زما دا ورسره قبول نو نعبد مونږ وایو او نستعین مونږ وایو نو د الله جل شانه په حضور کې به دې څه کوي دی به عاجزي به کوي د تکبر نه به ځان ساتي او په ایاک نستعین کې دا راغلل چې دی به د الله د نصرت طلبګاري د الله پاک نه به همیشه څه غواړي مدد به غواړي او اهدنا الصراط المستقیم کې تاسو ووایئ چې طلب د هدایت به د عادتي د انعاماتو د هغې طلب به کوي دعاګانې به کوي او چې کوم خلکو باندې انعام شوی دی د هغې د لارې سوال به د الله تعالی نه کوي نو دې کې صحبت صالحین هم رالو صحبت مقربین پکې رالو چې کوم نبیین صدیقین شهدا او صالحین والا لار ده نو د هغې د خپلولو به دې کوشش کوي د هغې نه انحراف به دې نه کوي چې زما یو عقیده زما یو عمل د نبیینو د صدیقینو د شهدا او د صالحینو د عمل نه خلاف را نشي دا فکر به ورسره او ورسره به دې دا فکر کوي چې چرته د هغه خلکو خویونه راکې را نشي چې په کومو خلکو باندې غضب شوی دی او کوم خلک ګمراهان دي نو چې د هغې کوم خویونه دي د هغې نه به ځان هم خبروي او د هغې نه به ځان هم ساتي نو په صراط الذین انعمت علیهم کې دې کې گویا علاج دی او په غیر المغضوب علیهم ولا الضالین کې پرهیز دی چې د نیکو خلکو پیروي دا به د الله پاک نه دی غواړي او ورسره و پرهیز د چا نه کوي د غضب والو او د ضلالت والو د هغې د لارې نه به پرهیز هم کوي او د پرهیز سوال به د الله جل شانه په دربار کې کوي نو چې کله داسې یو طریقې کار د اختیار کو نو امید دی چې د ده نه به یو ښه سالک جوړ شي
یو خو تربیت حاصلونکي به ته جوړ شي او یو کامیاب طالب العلم ددنه به جوړ شي ان شاء الله. الله جل شانه دې د سورته فاتحه دغه مضامین په دې باندې موږ ته پوهه راکړي او په دې کې چې د بندګانو کوم صفات دي هغه بندګان والا صفات د الله تعالی زمونږ نصیب کې په وسیله د خپل عظیم صفاتو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. د امين څه مطلب استجب دعانا، خدای زمونږ د دعا قبول کړي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه